زیات کم ده او مالونه نه خرڅېږي، خرچیم دنیا خرچې پې کړي دي او بازار ډېر کمزوری ده. کینګ د دې په ټوله منډۍ کې داسې نشته دی. بعضې ملګري خو به ډېر تېز ریټونه وایي او په کار خو نه ده، خلک وایي چې څاروي ډېر دي خو ریټونه له همغه شانته کې بره روان دي. دلته خو بېګا خو مې دوه واخیستل او نور هم کوشش کوو ملګري دي نو بس کوشش وکړو چې ښه ریټونه کې السلام علیکم ګرانو کتونکو، دین محمد مومند د پرایم ډیجیټل کهاني نه ستاسو په خدمت کې حاضر یم. لوی اختر ته یو څو ورځې پاتې شوې، دا وخت زه په رنګ روډ مال منډۍ کې ولاړ یم. دلته په منډۍ کې لوی غټ څاروي په ګڼ شمېر کې چې کوم دی موجود دي. زیاتر خلک وایي چې یاره بارډر بند دی، د وجې چې دی مال ارزانه دی او په آخري شپو کې به نور هم ارزانه کېږي. موږ به سوداګرو سره هم خبرې کوو او دلته چې کوم خریدار راغلي هغې سره به هم خبرې کوو. راځئ موږ سره یو سوداګر ولاړ دی، هغې نه معلومات کوو چې ټول نه مخکې دا ووایي چې منډۍ کې څنګه چل دی، خلکونه شته که نه؟ منډۍ کې رش ډېر زیات کم ده او مالونه نه خرڅېږي، خرچیم دنیا خرچې پې کړي دي او بازار ډېر کمزوری ده او دنیا خرچې پې کړي دي، د جیبه لګي پیسې خو مالونه نه خرڅېږي، بارډر بند ده. تاسو ریټ زیات وی که څه وجه وي؟ ریټ هم زیات نه وي، مختلف ریټونه دي را سره، خو څوک راځي نه او نه ګاهک راځي. خوا ته چې کوم غوی ولاړ دی څه وی؟ تقریبا 7 لک روپۍ غواړو. 7 لک ډېرې غټې روپۍ دي که نو سر چې دنیا خرچې پې کړي دي، دام پورې مې ورکړي دي، کجورې مې ورکړي ورته، بسکټ هم ورکړي ورته او په من حساب بسکټ مې ورته راوړي دي، کجوره مې ورته راوړې ده. دلته آخري څو پورې خرڅوي؟ نو بس جوړ آمد به وکړي انشاءالله چې وشي، ګزاره به وکړو. بیا هم فاینل ستا څه ریټ دی؟ 6.5 لک روپۍ فاینل ریټ ده. دا ولې څه وجه ده خلک ولې نه راځي؟ بالکل ګاهک نشته وایي چې اختر شپې د مال ارزانه شي او دا به ارزانه شي، نو موږ هم ورته ولاړ یو، دنیا خرچې پې کړي. اوس خو بارډر هم بند دی که نه، مال هم هلته نه ځي، نو بیا ولې دومره ګران دي؟ نو سر چې ګران خو ورته په دې وایي چې بارډر نه څوک ټول خلک لاړه بارډر نه وغوښتله، ګاهک نشته ده بالکل. مختلف ګاهکونه به مخکې به چې راغله نه به یې ریټ کوو نه به هغه کوو، څاروی به یې خوښ شو اخیسته به. اوس اډو ګاهک راځي نه، چې چا ته ریټ ووایې نو تښتي. څه به کېږي؟ نو بس ولاړ دي، الله سرې ته ولاړ نو ګورو. زیات تر خلک چې کم دی په دې تمه دي که نه چې آخري شپو کې ارزانه به شي. نو دې خبره کې څومره حقیقت دی؟ نو دا به اوس الله تعالی مې په دې چې موږ تاسو سره بس اندازه یې که نه؟ موږ چې بازار به ښه چې خلک چې کمزوري به شو، دا به الله ته پته وي. څومره څاروي تاسو دلته راوستي؟ موږ سره تقریبا 2 کم 15 دانې ما سره دي. نو ریټ هماغه چې کوم سټارټ نه یا اخره کې نه موږ چې اخر کې به ګورو، موږ کېدای شي نور هم ګزاره وکړو، چې بازار کمزوري نو بیا پیسې کوو ساتلی خو یې نه شو، دنیا خرچې هم پې کړي. نو چې بازار کمزوري به څه په نقصان به خرڅوي؟ په نقصان یې خرڅوو، ټول په نقصان کې اوس هم روان دي. څاروي څنګه ګران دي ارزان دي؟ څوک ګران دي څوک ارزان دي، څه وي؟ څاروي بس صحیح دي، برابر دي، لین جوړېږي. څنګه برابر دي؟ صحیح دي، ګران دي لږ معمولي ده. تاسو څومره څاروي دي؟ زمونږ 2 پرون راوستي او شپږ مخکې نه. چې کوم ولاړ دی تور دې څه ریټ دی؟ دا 18 لک. 18 لک؟ 18 لک ډېرې غټې روپۍ دي. نو بس خیم غټ دی که نه، ورکوټ یې نه دي. دې کې څه دي دا دومره ګران دي؟ بس غوښه ده پکې ښه دی، هغه خو ټولو کې وي که نه؟ ښایست دی پکې، جالي شوقیان شته. دا چې کوم ګاهک ته ته ووایې نو بیا هغه تا ته څه وایي؟ څومره بیا؟ نو بس دا بیا د جوړې خبره ده، څوک جوړ شي څوک جوړ نه شي، څوک لږې وایي څوک ډېر هم وایي. دا راته یو پروس کال په نسبت باندې سږ کال ګران دي که ارزان دي؟ دا سږ کال یې ګران دي. خو بارډر خو بند دی، بیا څنګه ګران دي؟ بارډر بند دی او څاروي لږ دغه دي که نه، برابر به شي. دلته تاسو کوم ځای نه راوستي؟ دا مونږ خپل فارم کې ساتي دي. او دې له څه خوراک ورکوي؟ دې له بوس، بوره او پی، غنم، چڼه. دا راته دا چې تاسو 17 لک روپۍ ویلې، اخري به تاسو څه ورکوئ چې بالکل فاینلي چې نورې خبرې پکې نه؟ بس دا بېګې راوستې پتې لا ده پینل دی. دا وخت یو خریدار سره ولاړ یم، ښځې دا راته ووایي څه پسې راغلي تاسو څه اخلئ؟ داسې د اختر ورځې شپې دي، اختر کې څارو دپاره خلک راځي، موږ هم راغلي یو. خو بعضې ملګري لږ ریټ تېز وایي او بعضې لږ مناسب وایي، لا ورځ پکې شته دي، د هغې دغه سره یو بوټی حل یې کوي. اوس ریټ تېز دی که کم؟ اوس خو تېز دی، بعضې ملګري خو پکې ډېر تېز ریټونه وایي او په کار خو نه ده، خلک وایي چې څاروي ډېر دي خو ریټونه له همغه شانته کې بره روان دي. بارډر خو بند دی، دې نه باوجود هم چې دا بارډر خو بند دی، خو د دوی خلکو خو هغه سوچ بدل دی که نه، دوی خو د بارډر سره تعلق نه لري. زموږ د دغه دپاره مخکې سره بارډر بانه کوي او نور خو د دوی خپله خوښه ده، څوک یې څنګه په څاروو کې دغه کړي. دا راته ووایه تاسو کم یو څاروی اخلئ او څومره رینج دی ستاسو؟ تقریبا زموږ خو دغه 2.5 نه 3 پورې رینج دی او دغې څاروي پسې ګرځو راغلي شته دي، څاروي خو پکې شته دي، خو موږ ته زموږ د خوښې څاروي لا نه دي بېلا. څومره ټایم وشو چې منډۍ ته راغلي؟ یاره موږ خو اول ورځ هم راغلي، نن دا بیا راغلي، یو ګنټه وشوه تقریبا چې راغلي.
د خوښې څاروي نه ملایي. نو ملاویږي چې خو لږ بره دي، لږ ریټونه بره دي، چونکې دا څو ورځې شته دي د هغې په وجه باندې دوی هم لږ بره بره غږېږي. انشاءالله چې ریټونه به ښه شي بد به نه وي. دې نه علاوه بلې منډۍ ته تللی؟ یاره بلې ته تللي دي، ناګمان منډۍ ته تللي او هلته کې د بوډۍ ځای نه ښه دي، چونکې کالا هغه منډۍ؟ تللي کالا ته لا نه او کالا ته نه تللي، ناګمان منډۍ ته تللي، ورته ریټون کوي، دې نه بوډۍ ګزاره کوي. حاجي تاسو به څه وي؟ تاسو هم راغلي؟ او چې موږ هم راغلي کوم یو څاروي اخلئ؟ یو څومره دی؟ بزو ته خو بېګا خو مې دوه واخیستل او نور هم کوشش کوو ملګري دي نو بس کوشش وکړو چې ښه ریټونه کې وروالو. اصل کې ریټونه خو د تېر کال نه ډېر ښه دي زما په نسبت. بارډر چې بند دی یا د بارډر خبره به یا او یا به نه وي، باید بارډر خو خپله دغه ده. اوس خو موږ ګورو منډۍ کې بالکل داسې سنسان ده. څه وجه ده؟ د ګرمۍ د وجې که څه؟ نه ګرمۍ وجه هم ده. خیر ډېر خلک د مازدیګر نه پس راځي، خلک روزګار لځي، کارونو لځي، دغه د وجې بقایا چې کوم دی ریټ چې سودا کې مال ملاویږي اورې، او چې سودا نه کې تپوس کې نو هغې ماته د مړۍ خټې ریټ وایي. دا راته وایي چې زیاتره خلک په دې سوچ باندې نه اخلي که نه چې اخري ورځ کې به لږ ارزانه شي. دا ده چې د اتوار په ورځ به پته لګي د مارکېټ، اتوار په ورځ ځکه چې ډېر خلک اتوار ورځې ته پته مه دي، دوی هم پته مه دي او خلک هم پته مه دي. اتوار په ورځ باندې یو خو چوټي مې یو بس اخري ورځ دوه به پاتې، نو بیا به انشاءالله خریداري وکړي، بیا به د مارکېټ اصل پته لګي. ریټ ټیز دی که نه؟ یاره نه دی تېر کال په نسبت خو ډېر ښه دی، ما په نسبت باندې ډېر ښه دی. تېر کال چې کوم 4 لکه ویل نو دا پیره په 3 لکه 30 باندې ښایسته نه دی. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ګورئ زما په دې څنګ کې چې کوم غوی ولاړ دی دا په 40 لکه روپۍ باندې خرڅ شولو. زیاتره خلکو کوشش دا وي چې هغه ښایسته د قربانۍ ځناور واخلي. دا خوشمن خلک شته دی بیجار وس 10 والا خلک شته دی هغوی اخلي هر کال باندې موږ له راځي دا کسان سوداګانې کوي. اوس هم چې دا کم کس واغستو ماشاءالله ښه کاروباري سړی دی او خوشمن دی چې د ښایسته څاروی والا همدا یو یې واخیستل؟ همدا یو یې واغستو، یو سره بله جوړم دا سپینه. او د دې د خوراک باره کې لږ خوراک باره کې چې دا موږ دې کړی دی پی وله ورکوي، کل ورکوي، بوره ورکوي، چڼه ورکوي، د غنمو دلو له ورکوي، د جوارو دلو له ورکوي هغې سره دا ډېر غټېږي. او چې هغې سره دا غټېږي. دې نه علاوه څه خوراک کوي؟ دې نه علاوه خو کوتره خوري، کوتره شوه، دا بوس شو، دا بوره ده له ګډه وډه ورکوو جي. هسې دې کې به څومره غوښه به ستا په خیال څو منه به وي؟ دا 20-22 من دی. 20-22 من دي. او جی 20-22 من جی جی د دې نه غټ څاروی په دې منډۍ کې شته؟ نه جی دا بس کیکینګ دی داسې په ټوله منډۍ کې داسې نشته دی. څنګه چې تاسو دې خبرې واورېدلې چې دا KPK کینګ په نوم باندې یادېږي او دا په 40 لکه روپۍ باندې خرڅ شوی دی او زیاتره خلک چې کم دی کوشش کوي چې دې سره تصویران وباسي، کل بوره پی سوچه غوړي او نور داسې ښه خوراکونه دې له ورکوي. دې د وجې چې کم دی دا دومره چې دی غټ دی. څاروي هسې خلک وایي چې ارزان دي که نه او حالات ډېر زیات خراب دي. تقریبا زما 4مه 5مه ورځ ده چې زه دغه منډیانو ته څه مراسم اوس هم زه د منډیانو ووتم واپس راغله بشیر مې کتل بیخي لکه څاروي ډېر دي ګاک نشته دی په دې چې خلک چې کم ریټ تپوس کېده دغه نه اوري دا د 15 لکو دی دا د 3 لکو دی اوري دا کارزان په هېڅ هم نشته دی. څه پسې تللی یو څه دی اخیستل او څومره رینج پورې دی اخیستو؟ یاره ما ویل چې یاره زه به تقریبا داسې 2 لکه پورې یا داسې 1 لکه پورې به زه یو څاروی والم داسې ښکلې شان. تاسو قرباني مشترکه کوئ که نه ځان؟ نه چې مونږ مشترکه کوو قرباني، مونږ یو 2 کسان خپل حصه پکې دی؟ خپل حصه پکې نو مونږ وایو چې داسې تقریبا 70-80 هزارو پورې دغه میلو شي حصه میلو شي. د هغه چې مونږ منډۍ ته لاړو نو 4 لکه 15 لکه او د دې نه کم څاروي نشته دی. دا راته اوس خو بارډر هم بند دی که نه نو دا ولې بیا دومره ګران دي څه وجه ده؟ یاره ګران دا خلک خرڅوي دا کم سوداګر چې دي که نه دی ګران خرڅوي. اوس دلته کې سوداګر نه دي هر سړي څاروي راوستي دي په منډۍ کې تړلي دي بس چې راشي څنګه د یو ورځې نه ونیسه تر اخري ورځې پورې دي پسې د کټ ناسته چای اوبه روټۍ بلاسته هر یو څیز چې دی دې پسې دا برابر ګزارش کوو د صوبایي حکومت ته چې خیر دی د دې منډیانو طرف ته لږ لاړ شي او دې څه غورو کې مونږ غریبانانو خلکو ته ډېر زیات تکلیف دی او خلک د تقریبا 75-80% خلک چې کوم دي دا د قربانۍ نه وو. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو د سوداګرو او د خریدارو خبرې واورېدلې منډۍ د څاروو نه هم ډکه ده د خریدار نه هم ډکه ده خو د سوداګر او د خریدار ترمنځ د ریټ مسله ده. زیاتره خریدار راشي هغه وګوري هغې پې واره رانشي هغه بیا واپس لاړ شي بلې منډۍ ته لاړ شي دغه شانتې بلې منډۍ ته لاړ شي او د هغې کوشش دی د هر خریدار چې هغه په کم ریټ کې ښایسته د قرباني څاروی واخلي او سنت ابراهیمي پوره کړي. دا وجې زموږ د نن رپورټ آینده بعد د نوي رپورټ سره ستاسو په خدمت کې بیا حاضرېږو. تر هغې پورې موږ له اجازت راکوئ. د لوی الله په امان.